بسم الله الرحمن الرحیم. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي چې د ایران د اوبو د حکابي په برخه کې پرمختګ سوی، خو اسلامي امارت تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د دې ترڅنګ پر دې هم بحث کوو کډوالي هغه موضوع چې د لسیزو راهیسې افغانانو سره مخ دي. لا هم په ایران او پاکستان کې افغانان ځورول کیږي، ان ماشومان زندانونو ته اچول کیږي. پر همدې موضوعاتو نن د سید منهاج آغا سیاسي شنونکي سره بحث کوو. آغا صاحب په خیر راسئ. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند چې کومې څرګندونې کړي چې د ایران د اوبو د حکابي په برخه کې د اسلامي امارت سره په خبرو کې پرمختګ رامنځته سوی دی، ستاسو په فکر څومره حقیقت لري؟ که خپل نظر سره شریک کړي په دې برخه کې. بسم الله الرحمن الرحیم. حمد و مصلی اما بعد. لومړی تاسو ته ستاسو قدرمنو همکارانو ته لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه. وعلیکم السلام. تاسې د ایران د اوبو کومه ستونزه رامنځته سوې ده د اسلامي امارت له چارواکو سره د اوبو پر سر باندې، اسلامي امارت مخکې هم زما د معلوماتو پر اساس باندې کوم غوڅ جواب نه وویلی، بلکې داسې ورته ویلي وو چې زموږ حیات دغه څه تر نظارت لاندې دي، هغه اوبو فلحاله کمې دي، کله چې بیرته اوبو ترفیع کوي بیا به دغه اوبو بیرته هم اجازه اخلي او تاسو به درکول کېږي. کله چې اوس د بهرنیو چارو وزیر دا خبره کوي، کاملا هغه څه پرمختګ به راغلی یا نه، چارواکو تر دې پورې په دې اړه باندې څه نه دي ویلي. خو زه دا وایم چې کېدلی شي هغه څه چې اسلامي امارت په ټول توان سره زما د معلوماتو له مخې دا کوشش کوي چې له همسایه ممالکو سره هغه څه وکړي چې څو دوی ته د ګاونډي په سترګه باندې د یو نیک ګاونډي په سترګه باندې کتل کېږي. تر اوسه پورې اسلامي امارت په ټول توان سره دا کوشش کړی ده چې څنګه وکولای شي له دوی سره اړیکې ښې کړي او څنګه وکولای شي له دوی سره رفاقت زیات کړي او له دوی سره هغه څه چې دواړه ممالک ورسره مخ ته تلای شي عمل وکړي. حالا کوم څه داسې نه ترسره کېږي چې یا یې رسنیو ته وړاندې شوي او یا هم اړونده ویاندویانو چارواکو په دې اړه باندې څه ویلي. بلې هغه صاحب معلومه خبره دی چې اسلامي امارت له نرمۍ څخه کار اخلي په دې برخه کې د یو ښه ګاونډیتوب پالي د ګاونډیانو سره. نو زموږ ګاونډیان پاکستان او ایران بیا ولې د افغانستان سره ښه ګاونډیتوب نه غواړي چې په بېلابېلو نومونو هلته په ایران او پاکستان کې افغانان ځوروي؟ دا د هر هغه کوم مملکتونه چې زموږ سره نږدې ممالک دي، همسایه ممالک دي او یا هم نور نړیوال ممالک دي، په دې اړه باندې باید دومره ووایو چې هر څوک هغه خپل کمې ګټې چې لري هغو ته ژمن دي او هر هغه څه چې دوی د خپل ملک لپاره د ولس لپاره په کوم څه کې اړتیا ویني او کوم شي کې ګټه ویني هغه ته زور وایي. موږ خپل هیواد باید له دوی سره پرتله نه وکړو، د دوی کړنو ته باید عکس العمل ونه ښیو، بلکې هر څوک خپل کوم څه چې په هیواد کې دننه ترسره کوي او بیا غواړي چې له دوی سره شریک شي، د دواړو هیوادونو په ګټه باندې دي. ځکه اوسنی وضعیت چې کله په پاکستان کې روان ده او یا هم په ایران کې روان ده، فکر نه کوم چې د افغانستان ولس او د افغانستان حکومتولي دي د هغوی سره عکس العمل وښيي، بلکې تاسو ته دا تر لمر ظاهره خبره ده چې مخکې هم اسلامي امارت داسې څه نه دي کړي چې د چا سره عکس العمل ښوولی ده او یا هم داسې ورته عمل یې کړی لکه نړیوال ممالک او یا هم. بلې آغا صاحب دا خو د اسلامي امارت دنده ده چې هلته پر کوم افغان کډوال ظلم کېږي او د دې ظلم مخنیوی اسلامي امارت وکړي. ولې اسلامي امارت په دې برخه کې پاتې راغلی په پاکستان او ایران کې؟ تاسو به نن هم لیدلي چې پرون او نن دغه کوم هلته چې سفارت ده په پاکستان کې دننه د دغو بندیانو په اړه باندې له پاکستان چارواکو سره خبرې کړې وې او له هغو سره ناسته درلوده. بلې هغه صاحب په خبرو او ناستو به دغه ستونزې حل سي؟ په خبرو او ناستو ځکه بار بار د خلکو سره وعدې کېږي چې موږ کتنې وکړې، لیدنې مو وکړلې، آیا په خبرو او ناستو به دغه مشکلات حل سي که یا هلته افغانان ماشومان زندان ته اچي؟ اما اسلامي امارت جدي ګامونه په دې برخه کې نه اخلي؟ تیر وخت په کتو سره موږ د دې شاهدان یو چې په زرهاوو بندیان له پاکستان څخه آزاد شو او د پاکستان ملک سره کوم چارواکو چې خبرې وکړلې په
سفارت په سطح باندې د کونسلګرۍ په سطح باندې ډیپلوماټیکي هڅې وسولې بیا نتیجه موږ ولیدله چې په زرهاوو بندیان هغه د سپین بولدک له لارې بیا افغانستان ته داخل شول او هغو ته اجازه ورکول شوله د بند موده یا پوره سوې یا نه وه پوره سوې خو د اسلامي امارت د اړوندو چارواکو په هڅو سره هغه وکولی شوه چې له زندان څخه خلاص شو تر افغانستانه پر رالو مخکې شپو کې هم که تاسو یاد له ایران سره بیرته تبادله د بند رالو او د نیمروز له لارې افغانستان ته داخل شو دا هغه څه دی چې دغه ډیپلوماټیکي هڅې او دغه هغه څه چې اسلامي امارت ورته په پام کې لري او په پوره توان سره کوشش کوي تر څو یوه حل لاره ورته ومومي. بلې د داسې ورځې په هیله هلته چې په پاکستان کې کوم د اسلامي امارت چارواکي دي په دې برخه کې عملي ګامونه پورته کړي راځو دې ته آیا دغه افغانان بندیان کول په پاکستان او ایران کې سیاسي اړخ هم لري ښاغلی آغا صاحب؟ زما په فکر سره زما په خپل شخصي نظر باندې دا هغه څه ثابتېږي ځکه افغانان چې کله په میشتې یا هم په ایران کې میشتې یا په میشتې دا هغه څه عاجز طبقه ده او له دغو څخه باید د سیاسي محور باید دا جوړ نه شي بلکې هغه څه چې دوی ته لاسرسی سهولیت ورته پیدا شي د سهولیت حل لارې ورته پیدا شي او سهولیتونه په دې برخه کې ورته ایجاد شي د دې پر ځای باندې مشکلات ورته جوړ شي باید چې هماهنګي له چارواکو سره وشي او ښه حل لاره ورته پیدا شي. بلې آغا صاحب ستاسو په خبره چې کډوال هلته عاجزه طبقه ده ولې د اسلامي امارت په کور دننه دوی ته خدمات نه وړاندې کوي تر څو د کډوالۍ مخه ونیول سي؟ هغه څه چې واکمن نظام تر اوسه پورې ورته کړي دي او یا یې هم کوي دغه څه زه وینم له نږدې وینم چې کله چې بندیان راخلاصېږي هغو ته سفرې ورکول کېږي هغه په یو ځانګړو موټرونو کې تر ځای پر رسول کېږي او هغه څه چې افغان مهاجرین په بهرنیو ممالکو کې میشت دي د هغو تعداد په ډېر زیات شمېر سره ده هغو ته رسیدګي په ډېره ګرانه سره کېږي او دلته حالا اسلامي امارت په نوو تازه حکومتولي باندې مصروفه ده دومره فکر نه کوم چې بودیجه مثلا آغا صاحب ستاسو په فکر 22 میاشتې وسولې بلې 22 میاشتې وسوې دا به ومنو چې امن راغلی دی څه ناڅه افغانستان کې مثلا اسلامي امارت ستاسو په خبره چې نوی حکومت راغلی مصروفه دي ستاسو په فکر په څه مصروفه دي دغه اکې اولیتونه دي د نجونو مکاتب تعلیمي برخه کډوالي غټه برخه چې موږ یې افغانستان یې زیان ویني کډوالي ځوان کدرونه تښتي د افغانستان څخه د دغو کدرو په اړه باندې تاسو وینئ چې تماس کمیسیون ایجاد شوی ده او همداراز د افغان مهاجرینو لپاره هغه سهولیتونه چې په افغانستان کې د دوی له راتګه سره ورته مهیا کېږي هغه ما درته وویل چې سفریې او هغه موټر تر ځایه پورې رسوي خو مشکل دلته دا ده کله چې په بهر کې دوی میشت دي اسلامي امارت صرف هلته اوس ډیپلوماټیک حضور لري او یا هم یو سفارت یا کونسلګري لري دغه د رسمیت په برخه کې د بندیزونو په برخه کې هغه څه چې نظام ورسره مخ ته ده په دغه څه کې فکر نه کوم چې اسلامي امارت وکولی شي دا هر څه ته په ډېره اسانه لاره باندې لاسرسی پیدا کړي. بلې آغا صاحب که په ټوله کې راته ووایاست د کډوالۍ لامل څه شی دی په افغانستان کې د څو لسیزو کې حالا کوم څه داسې نه تر سترګو کېږي چې هغه د افغانان دې ته وهڅول شي او یا هم دې ته مجبوره شي چې هغه بیا کډوالۍ ته زړه کړي په عموم کې زه باید دا ووایم چې مخکې او امنیت او دا څه نه وو حالا خو اقتصادي رشد هم ګزاره کړې ده او همداراز امنیت هم په هره برخه کې تامین شوی ده او ټولو خلکو ته بلې آغا صاحب تاسو یو شي ته اشاره وکړه چې اوس داسې څه نشته چې څوک کډوالۍ ته مخه کړي اوس یو ځوان چې مخکې په یو وزارت کې کار کوي په یو مسلکي بس کې کار کوي هغه نن تښتي پر بهرنیو قاچاقي لارو ځي نو ولې اسلامي امارت بیرته دوی خپل وزارتو ته نه جذبوي خپل ځایو ته نه جذبوي بیرته ولې مسلکي اشخاص نه راولي دلته خو بیا اسلامي امارت ګرم نه ګڼي ستاسو په نظر هغه څه چې موږ یې له نږدې څارو او موږ پکې وجود لرو یعنې چې اسلامي امارت خپل ویان لري هغه د هر څه ته ځواب وایي خو لیکن موږ تر دې حده پورې موږ دا ویلی شو چې دا هر څه موږ له نږدې څخه څارلي دي د آزاد رقابت له لارې هر څوک کولی شي په هره برخه کې د هر وزارت اړوند د هرې ادارې او د هر ریاست اړوند امتحان ورکړي او اسناد وړاندې کړي د
اسنادو یا د امتحان د آزاد رقابت له لارې هر څوک کولی شي هغه اړوندې وظیفې ته یا اړوندې ادارې ته جذب شي. دا حالات روان دي او لا هم پیشرفت ورته غواړي. بلې آغا صاحب تاسو خپل د اسلامي امارت په اډانه کې کار کوئ یا د دوی په منځ کې په یو دولتي ارګان کې هم کار کوئ، دا راته ووایاست چې تاسو سره خپله د تیر جمهوري نظام کارکوونکي شتون لري؟ دا خو تر لمر ظاهره خبره ده. که تاسو د بهرنیو چارو د وزیر صاحب متقي خبره اورېدلې، د هغه خبره یعنې داسې خبره ده چې هغه په ټول افغانستان باندې د ده خبر یو تر حقیقت لاینه کو سړی ورته وګوري. یقینا همداسې لکه چې 15 لکه مامورین نه تر دې بلا زیات په وزارتو کې ادارو کې او په اړوندو ریاستو کې په ټولو ځایو کې زاړه مامورین پر کار باندې بوخت دي. هغه په ادارو کې کار کوي، په ریاستو کې، په وزارتو کې، په هر څه باندې کوم عهدو باندې چې له مخه اوس هم باندې پاتې دي. صرف هغه کلیدي بخشونه چې هغه بستونه چې هغه مطلب وزیر دا او یا هم رئیس دا یا امیر دا، په دې کې به کېدای شي څه نه څه دغه راغلي تبادلې راغلي، خو لیکن هر مامور په خپل ځای باندې پاتې ده. بله ښاغلی آغا صاحب، اوس د نجونو د مکاتبو مسله ده. په افغانستان کې 22 میاشتې وسوې، څه لا زیات کم به وي. دغه برخې ته اسلامي امارت ولې توجه نه کوي؟ د کډوالۍ یو لامل دا نسي کېدی چې څوک کډوال سي بهر ته، هلته خپل په اولاد یا خپل په لور باندې زده کړې وکړي په ګاونډي پاکستان یا ایران یا هم نورو هیوادو ته دوی کډوال سي، بیا هلته انجام یې هم د هغو هیوادونو د نظامي برخو لخوا ورسره ظلم کیږي. ولې اسلامي امارت د نجونو مکاتبو ته جدي پاملرنه نه کوي؟ ولې نه شروع کوي؟ ستونزه اصلا چیرې ده؟ دا پوښتنه خو باید چې له هغو مسؤلینو وشي چې هغه په دغه خاص سکتور کې هغه کار کوي. آغا صاحب تاسو صرف خپل نظر سره شریک کړئ. بلې آغا صاحب تاسو صرف د یو سیاسي شنونکي په صفت خپل نظر سره ناستې کوو، دې چې موږ ته اطمینان راکړي چې په آینده کې به بیا دې هر څه ته لاسرسی پیدا شي او دې ته به اجازه ورکول شي. بلې آغا صاحب تاسو که صرف خپل نظر سره شریک کړئ، ما تاسو د یو مسؤل په صفت سوال نه دی کړی، تاسو د یو سیاسي شنونکي په صفت خپل نظر سره شریک کړئ. ستونزه اصلا چیرته ده؟ موږ چې ګورو او یا هم له دوی سره ناستې لرو، موږ په خپله باندې هم دا وایو او د دوی د ناستو او یا د دوی د هغو جریانونو چې دوی ورباندې بحثونه کوي او یا هم موږ ته معلومیږي، په خپله باندې زه دا وایم چې په آینده وخت کې به انشاءالله موږ د هر سکتور چې اوس له بند سره مخامخ ده او یا هم د بندیز امر ورته شوی ده، په وخت سره به ډېره ښه اجازه ترلاسه کړي او هر وګړی به وکولی شي چې هغه دې څه ته لاسرسی پیدا کړي. بلې آغا صاحب ته خپله هیله لري او دا کوم راته ووایه څومره اړتیا ده اوس د نجونو مکاتب په افغانستان کې؟ هغه څه چې ورته اړتیا ده اسلامي امارت په ټول توان سره ما تاسو وویل چې هغه په هر بخش کې په هر طریقه یې د په ټول توان سره دا کوشش کولی شي تر څو وکولی شي د هیواد یو تعلیم یافته ځواک رامنځته کړي. بله یو تحصیلي ځواک ته دوی وکولی شي زمینه ورته مساعده کړي تر څو پورې هغه وکولی شي چې په دې اړه کې په دې څه کې خپل کوششونه وکړي او وکولی شي دا هیواد جوړ کړي او هیواد ته نور هم پرمختګ وکړي. بلې آغا صاحب یو بل څه که دا هم راته ووایاست چې اسلامي امارت باید د کورني مشروعیت تر څنګ تر څو بهرنی مشروعیت هم ترلاسه کړي، څه باید وکړي خپل په حکومتولي کې حق اولیت کمې برخې ته ورکړي ستاسو په نظر؟ هغه ولایتونه چې دوی بهرنیان د رسمیت لپاره ورته ګوري او یا هم د هغه لپاره شرایط دي، کاملا اسلامي امارت تر اوسه پورې په هغو باندې کار کړی زموږ له نظره او په هغو باندې د هر څه ته په ټول توان سره کوشش کړی تر څو داسې یو څه رامنځته کړي چې نړیوال ورباندې اعتماد وکړي. خو لیکن دلته مشکل دا ده چې نړۍ یو قسم بهانې لټوي. کله چې دغه څه په افغانستان کې څو رشدونه چې هر بخش کړي دي یا هر سکتور څومره پیشرفتونه کړي دي او یا هغو ته لاسرسی پیدا شوی ده، حل لاره ورته ایجاد شوې ده، هغو ته کتل نشته، لیده کاتل نشته ورته او صرف دغه یو دوه شیان چې هغه یې تر ګوته نیولي دي او دغه ځای ته اشاره کوي همیشه. او خو دا هغه څه دي ما درته وویل چې په وخت سره به دا هر څه ته لاسرسی وشي انشاءالله. ښه آغا صاحب ولې نړیوال ته بهانې په لاس ورکول سي؟ اوس دغه دوه شان ډېر مهم مسایل دي د نجونو مکاتبو مسله، ولې نړیوال ته بهانې په لاس ورکول کیږي؟ ولې په دې برخه کې جدي ګام نه اخیستل کیږي؟
بهانې په لاس نه ورکول کېږي، بلکې دوی د بهانو له نظره څخه افغانستان نه ګوري. نړیوال په ټول وخت باندې د دوی ټول وخت په دې تېر شوی دی څنګه وکولی شي یو ملک مستعمره وګرځوي، او یا هم د هغه ملک یا د هغه ملک شته چارواکي تر یو قسم فشار لاندې راولي. په افغانستان اوسنی نظام او ځواک دا هر څه خو موږ په دې کې وخت تېر کړی ده، موږ ته معلومیږي، له دې سره ناستې لرو. او دوی چارواکي هم ځانونه مستقل غواړي چې موږ باید استقلال ترلاسه کړو، لکه څنګه چې مو حالا استقلال پیدا کړی ده، او همداسې مستقل واوسو، هیواد مو مستقل وي، موږ هم مستقل وي، او اراضي مو هم مستقل وي. په دغه توګه باندې نړیوال صرف او صرف دغه بهانه لټوي، او په دغه بهانه باندې یعنې ستاسو په خبره آغا صاحب نړیوال نه غواړي چې افغانستان یو مستقله هیواد شي؟ ما تاسو وویل نور ممالک چې هغه ممالک چې هغه غرب ده او یا هم اروپا ده یا داسې راواخه چې هغه ټول هیوادو په ټول باندې هر یو هیواد دا کوشش کړی ده چې وکولی شي یو بل ملک که دوی څه ورسره امداد کوي یا څه په رسمیت ورسره پېژني یا ورسره مخ ته ځي، هغه باید د دوی څه شرایط ومني، او شرایط بیا دا شرایط دي. مطلب زه یو مثال درکړم، د تاجکستان یو ملک ده، په هلته په سرحدات هلته په منورونه چې تمرینونه او پوځي او دا کېږي، دا هر څه د روسیې دي. زه دا وایم چې یو ملک باید مستقل وي. افغانستان هغه تاریخ لري چې په ټول عمر باندې هغه د افغانستان او د افغانستان ولس د افغانستان اراضي د هیڅ چا تر فشار لاندې نه راغلی، او نه هم غواړي چې د چا تر فشار لاندې راشي. بلې آغا صاحب، تاسو د مستقل یادونه وکړله چې نړیوال مداخلې کوي. اوسنی حکومت څومره مستقله دی؟ که دا هم راته ووایاست. او د دې تر څنګ د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلی امیر خان متکي څه موده وړاندې ویلي وه چې موږ دا ډول حکومت نه غواړو چې یو وزیر یا یو سفیر دی د یو هیواد بل د بل هیواد. نو آیا نړیوال په پراخه کچه دلته مداخلې کوي د ټولګډون حکومت په تړاو؟ او اوسنی حکومت ټولګډون او مستقله دی که نه ستاسو په فکر؟ د محترم متقي صاحب کومه خبره چې دا یقینا نړیوال که موږ په رسمیت باندې پېژني او یا بار بار دغه غوښتنې له موږ کوي ستاسو حکومتولي هغه کم جوړښت چې دا ټولګډونه نه ده. لکه متقي صاحب چې ورته اشاره کړې ده، دوی غواړي چې یو سفیر د تاجکستان شي، او مطلب هغه څه چې دلته پخوانیو زورواکي چې هغه اوس تښتېدلي دي، که موږ د هغو د تېر حکومت په کتو سره هغه ټول د یو چا تر مستعمرې لاندې وو او د یو چا تر ځواک لاندې وو، د یو چا په اشاره باندې دلته کار کوو، حکومت یې کوو. حالا موږ په افغانستان کې یقینا هغه حکومت لرو چې ټوله اډانه یې له داخلي افغانستان څخه جوړه ده او د هېچ چا تر فشار نه لاندې کېږي او نه به هم لاندې شي. موږ په خپله باندې همشموله او ټولګډون حکومت ورته وایو. ښه، یعنې اوسنی حکومت ستاسو په خبره ټولګډون او ټول شموله دی؟ کاملا ټولګډون او ټول شموله ده، او هغه قومونه چې په افغانستان کې وجود لري، له هر قوم، له هر سمت، له هر ژبې په هغه کې وجود لري. بلې اوسنی حکومت آغا صاحب که چیرې تعامل کوي د نړۍ سره باید څه په نظر کې ونیسي؟ څه ډول تعامل باید وکړي ستاسو په فکر؟ هر څه لومړی باید هغه خپلې ملي ګټو ته ژمن واوسي او ملي ګټې په نظر کې ونیسي، هغه خوندیتابت په نظر کې ونیسي چې کاملا اسلامي امارت او د شته چارواکي په ټول توان سره ټول کوشش یې همدا ده چې څنګه وکولی شي له همدغو ملي ګټو څخه ساتنه وکړي، ژمن دي ورته، او داسې څه وکړي چې نړیوال کوم خطر ورته پېښ نه کړي. بلې آغا صاحب، تاسو د ملي ګټو یادونه وکړله، لږ به اخوا ولاړ شو د خپرونې څخه. اوس ملي ګټې، ملي بیرغ تور سور زرغون، دا هم په ملي مسایلو کې راځي. آیا دغه بیرغ ولې نه پیژندل کیږي؟ د تیر په څیر په اداراتو کې ولې نه ایښول کیږي؟ دا خپله د افغانستان داخلي مسله ده، هغه په خپله باندې افغانان جوړېږي، د افغانستان نظام جوړېږي، څنګه وکولی شي له ولسه سره یو څه مخ ته یوسي او یا هم په کوم څه باندې ولس راضي کړي او یا دوی ورسره راضي شي، او یا هم دا رقم یو حکومت رامنځته کړي چې هغه دوی په خپله باندې افغانستان وکولی شي چې ټولګډونه ورته ووایي. په هغه کې که بیرغ نه د اسلامي امارت لپاره لومړیتوب لري او نه هم د ولس لپاره، هر څه دغه سپین بیرغ ده، که هیڅ مشکل نه لري، او دا هم په وخت سره به دا وکولی شي چې بیا امارت اسلامي یو قسم دغه ورته ونیسي او
تابع ورته ونیسي. بلې د افغانستان هر بیرغ ته خلک احترام لري او پرې ویاړي. اغا صاحب د دې ترڅنګ که دا راته ووایاست چې اسلامي امارت ولس ته باید څه ډول خدمات وړاندې کړي، په لنډو کې راته ووایاست چې د خپرونې وخت کم دی. د هغه بیرغ زه خلاف نه یم او نه هم افغانان خلاف دي نه اسلامي امارت، خو دغه بیرغ دغه 20 کاله د بل چا تر لاس لاندې ورپول شو. هغو دلته ډېر ظلمونه وکړي. اغا صاحب د دې 20 کاله وراخوا هم همدا بیرغ و، دا تیر 100 کلن بیرغ دی. اغا صاحب که زما غږ لرئ له ځان سره، دا تیر 20 کلن بیرغ دی ستاسو په فکر که تیر 100 کاله کېږي چې همدا بیرغ دی افغانستان کې؟ زه دا نه وایم چې دغه 20 کلن ده، زه داسې وایم چې 20 کاله همدغه بیرغ د نړیوالو زبرځواکونو تر فشار لاندې چې دلته په افغانستان باندې یرغل کړی و، هغو تر لاس لاندې ورپول سو. دغه بیرغ لاندې ډېر مظالم ترسره سو. د بیرغ په اړه باندې ما کومه خبره نه ده کړې، بلکې د هغو خلکو په اړه باندې زه وایم. ډېره مننه اغا صاحب. په اخر کې که دا راته ووایاست چې اسلامي امارت باید خپل ولس ته څه ډول خدمات وړاندې کړي تر څو د ولس ځان ته نږدې کړي او ولس د دې د خدماتو څخه خوشحاله اوسي؟ زه اسلامي امارت او د اسلامي امارت چارواکي تر کومه بریده پورې پیژنم او په آینده کې به انشاءالله موږ داسې یو نظام ولرو چې بیا به هر افغان خوشحاله وي او هر افغان به یو سوکاله او ارام ژوند ولري او کورنۍ به په پوره امنیت کې تامین وي. ډېره مننه ښاغلی اغا صاحب چې تر دا وخت مو زموږ سره ګډون او ملتیا کول. کور مو ودان. ډېره مننه. درنو لیدونکو، خپرونه کې راسره سیاسي شنونکی ښاغلی سید منهاج اغا میلمه و چې پر بېلابېلو موضوعاتو مو بحث وکړئ. دا وه د نننۍ خبره. تر بیا ښه وخت. الله پامان.